ز سلام عقیدت پیش کوم خپل مسلمان هورتا چې د هندوستان په ځمکه باندې د هندوانو گیر چاپیره مینس کې مسلمانه خور ولاړه ده، لیکن ایمانی جوش ایمانی جذبه دې حد ته رسېدلې ده چې د نارینو پروا یې ونه کړه، د خپل رب عظیم د رب کائنات د خپل حقیقي رب د خپل حقیقي عاشق او د الہ ناره تکبیر الله اکبر بلند کو. نو وګوره د یو حیا د وجنه د پردې د وجنه د نقاب د وجنه وګوره په سوشل میډیا باندې ته سرچ کا نو د هغې نوم په ټاپ 10 کې راځي. دومره شهرت الله پاک دومره زر ولا ورکو ځکه چې حضور علیه الصلاۃ والسلام 1400 سال مخکې دا پیغام پرېښی دی چې الحیاء شعبة من الایمان، چې حیا دا د ایمان حصه ده. نن په حدیث ته عمل وکړه نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام 1400 کاله مخکینی حدیث هغه ته اوس هم پتا کې عمل کوي، تا د الله پاک محبوب جوړیا. وګوره څومره لوی مقام ولا الله پاک ورکو، څومره لوی عزت ولا الله پاک ورکو. مور د مؤمنانو ام المؤمنین والمؤمنات عفیفه کائنات صدیقه کائنات صدیقه بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقه رضی الله تعالی عنها چې کله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وفات شو، حضور علیه الصلاۃ والسلام سره یو ځای دفن دی، نو مور د مؤمنانو به راتلله. حیات د ګوره د مور د مؤمنانو راتلله به ځکه چې یو پلارو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او بل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو راتله به. او چې کله عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه وفات شو نو هغه هم ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره یو ځای دفن کو، خپل جانان سره دوانه یاران یو ځای دفن دي. نو ګوره حیات ګوره هغه پردې ته ګوره چې د هغې نه پس به بیا مور د مؤمنانو هغه اخوا نه ورتلله، حجرې ته به هغه ځای ته نه ورتلله، وي ځکه یو مې پلار دی بل مې خاوند دی. لیکن عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پرشته کې زما څه نه دی نو ما له حیا راځي چې زه ورځمه، حالانکې هغه مړو وفات شو لیکن بیا هم نه ورتلله. څنګه خاتون جنت حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها اچې کله وفات کېدل نو وی فرمایل چې زما جنازه کله وباسئ نو د شپې یې وباسئ یا او چې د شپې مې وباسئ نو څادر پې واچوئ یا ځکه د شپې دې وجې نه وباسئ چې په ما باندې پردو سړو هغه نظر ونه لګي، او څادر دې وجې نه واچوئ چې بره سپومۍ ده نو کېدای شي دې سپومۍ ته پردي نارینه کتلي وي او زما دا جنازه هغه هم دې سپومۍ ته مخامخ وي. نو هسې نه چې زما د جنازې دغه عکس او د هغې پردي نارینه هغه عکس یو ځای شي نو هلته هم زه دا یو ځای کېدل نه غواړم، نو زما په جنازه باندې هغه څادر ته واچوه. دومره حیا وه په هغې کې. نو ځکه د محشر په ورځ باندې به اواز وشي چې ای د محشر خلکو خپل نظرونه احکته وساتئ، په دې باندې اوس د محمد ربي صلی الله علیه وسلم نیازبینه لور هغه کشر لور فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها هغه تیریږي، نو تاسو خپل نظرونه هغه ټیټ وساتئ.